درود شریف اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. موږ پرون ویلو چې نن به نننی درس کې به د کعب بن اشرف د قتل تذکره وي. کعب بن اشرف په اصل کې د بنو طوی قبیلې سره تعلق و، خو مور یې یهودنه وه. نو د مور د وجې نه دی هم ایسته په یهودو کې شامل و، په یهودو حساب و، بلکې د هغوی سرغنه و. دویم دی ډېر مالدار و او سودونه خو هسې د یهودو کارو کول به په دنیا خلکو یې قرضونه و. بل پکې دا خوبي وه یا صفت و یا قباحت و هر څه چې خو یو دغه چې مس و مس دارنګې الله وله ښایست هم ورکړی و او شاعر هم په عربو کې په اوچتو شعراو کې دی و. کعب بن الاشرف د مدینې نه چې داسې جنوب مشرق طرف ته سړی ځي، غالبا چې د ریاض دا روډ چې راوتی دی دغه طرف جوړیږي تقریبا دیار بن النذیر. دغلته د ده قلا وه او د ده غټه چې دی نو حساب کتاب و. کله چې ده ته د بدر د واقعې پته ولګېده چې مسلمانان غالب شو په قریشو باندې او په کافرو باندې، نو وی چې هلکه دا خبره رښتیا ده. دا ورته داسې ګپ کارېده چې دا یو څو موټی مسلمانان او بل طرف ته د قریشو د مکې په غټو غټو سردارانو باندې غلبه، دا خو د خلکو بادشاهان دي. وی که چېرته دا ښکار داسې شوی نو زما دپاره بیا د ځمکې دا خېټه غوره ده د پاسه نه دی نه چې زه پرې ګرځمه. موږ له خو مرګ ښه دی چې داسې حل دی. دومره سخت اغیز او کینه یې په زړه کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د هغه د ملګرو دپاره راوچته کړه. بیا چې پته ولګېد چې او داسې کار شوی دی نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په شان کې به سخت توهینامیز کلمات وي، شعرونه به وي او پای کې به د رسول الله صلی الله علیه وسلم بد وي او د مسلمانانو او د مکې والاو د دین د دشمنانو به پکې صفت کاو او هغوی له به ترغیب ورکاو چې بیا پې ورشئ، تاسو د څه نه کم یئ، په څه باندې کم یئ. په دې باندې هم زړه سوړ نه شو او اخر ایسته سورلی ته وختو، لاړو مکې ته، قریشو خواله لاړی. مطلب ابن ابي وداع السهمي د بنو سهم قبیلې یو سړی دی، د هغه خواله ورغی. شعرونه میرونه نظمونه په لارې جوړ کړي وو، جړلې پای کې یو وایي چې یاره دا ستاسو په بدر کې چې دا کومه ظلم زیاتی وشو او دا کومه بېګناه خلک دغه دی مړه شو که نه، نن سبا دا اصطلاح ده بېګناه خلک لاغې او دا داسې چل وشو. د دین غټ دشمن یې دې ته نه ګوري، ویل چې څوک بیا دغه کې نو وایي یاره بېګناه لاړ. نو بېګناه چېرته دی؟ نو وایي دا په دې باندې چې دی نو دغه کوو د هغوی راتېزول. وایي په دې کې چې هر کله دته پته ولګېده چې اوس خو د مشرکانو د مکې هغه دا جذبات یې ما راوچت کړه، نو وایي هغوی چې دی نو د ده نه تپوس وکړو، ابو سفیان دې تپوس وکړو چې زمونږ دا دین چې دی نو ستا ډېر خوښ دی که دین د محمد صلی الله علیه وسلم او د هغه د ملګرو ډېر ښه دی او کم یو چې دی نو په دې دواړو ډلو کې په سمه لار دي. ځکه دی خو اهل کتاب ځان ته وي د یهودو د قبیلې او نو وایي چې ده ته پته ده. وایي ده دومره غټ دروغ ووی په دغه وخت کې او دومره غټه غلط بیاني وکړه سره د دې چې دی اهل کتاب او دته دا پته وه چې محمد صلی الله علیه وسلم ټیک دی او دوی مشرکان دي. وایي ده ووی چې انتم اهدا منهم سبیلا و افضلو، تاسو ته غوره هم یې او تاسو د حق او د باطل په لار کې تاسو په حق یې او هغه په غلطه دي. دومره غټه تعصب یې وکړو. په دې کې وایي الله تعالی دا آیتونه نازل کړه: الم تر الی الذین اوتوا نصیبا من الکتاب یؤمنون بالجبت والطاغوت ویقولون للذین کفروا هؤلاء اهدا من الذین آمنوا سبیلا. مطلب دا دی د هغوی هغه بتپرستي هر څه هغې ته یې غاړه کېښوده او د مؤمنانو په باره کې وایي چې دا ګمراه دي او کافرو ته وایي چې دا هدایت والا دي، دا ښه دي. وایي بیا چې کله مدینې ته راغی نو بیا به هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه د ملګرو خاص کر د صحابه کرامو د مدینې د انصارو د مهاجرینو زنانه به یې ټارګټ کولې او هغه به په شعرونو کې په سپکه یادولې، په هغوی پسې به چې دی نو ملنډې کولې او ژبه خو یې ډېره ناکاره ژبه وه. په دې کې
رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ځل فرمایل چې د دې سړي نه خو مونږ د مسلمانان ډېر تنګ رالو د خو جبه نه ده خو سم بالکل لکه قینچي ده نو وی څوک نشته چې د علاج وکي من لکعب ابن الاشرف دا به څوک بختوري چې د کعب بن اشرف نه د دنیا وزګاره کی ځکه چې فانه اعظ الله ورسوله د الله او د رسول ته ډیر اذیت او تکلیف ورساو محمد ابن مسلمه رضی الله تعالی عنہ په انصارو کې صحابي دی او د ډېر عجیب فضایل دي محمد ابن مسلمه هغه سړی دی چې دا په مدینه کې یو قسم لا د هغه مدني ریاست د څوکۍ د هغې د شرطې د هغوی د یعنی د مدینې د اندروني د حفاظت د ټولو نه لوی مشر و ذمه دار و په موجوده ژبه کې موږ ویلی شو چې دا د مدینې د داخلي سیکیورټي آی جی پی و محمد ابن مسلمه الانصاري رضی الله عنه لوی حیثیت او منقبت ول الله او دغه رسول صلی الله علیه وسلم په وجه ورته ملو شوی د پاسېدو د ټول ناول عباد ابن بشر ابو نایله د ابو نایله داسې سړی دی چې دا د کعب بن اشرف رضایي رورم دی دیو د یو زنانه پی خوړل دی نو د دې خو تله راتلو د یو بل څه تعلق خو بل حارث ابن اوس و بل ابو عبس ابن جبرو دا تقریبا 15 کسان چې مشر محمد ابن مسلمه دی دا کسان چې دینو دا 4 کسان دي او 15 دی دا د په مشرۍ کې نبی صلی الله علیه وسلم دا یو عسکري یونټ یا یو سکواډ مقرر کو او ویزه او په هغه طریقه چې نو کعب بن اشرف نه د دنیا وزګاره کوي وی محمد ابن مسلمه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وی چې د الله رسوله صرف د یوې خبرې اجازت راکا چې ته خوښې چې مړی کم وی او وی بیا ماته اجازت راکا که پرس که زه د هغې د ګیرولو لپاره داسې څه خبره کومه چې هغه زمونږ په پلانینګ کې او زمونږ په زړه کې نه وي خو صرف هغه پې ګیرو نو چې ماته شرط اجازت راکوي هسې نه چې بیا په دغه کې راشم وعید او دروغو کې نبي صلی الله علیه وسلم ته اجازت دی په جنګ کې خیر دی دا کولی شي بیا وی چې مونږ چې دی نو روان شو چې کله لاړو نو محمد ابن مسلمه یوازې راغی ورغی د کعب بن اشرف خواله چې کله ورغی ورته ووایي چې یاره جي مونږ خو راغلي یو دلته ته به خبرې دا سړی چې راغلی دی زمونږ د مدینې ته رسول الله صلی الله علیه وسلم یادوي خو خپل مقصد چې اصیله نو خیر دی دلته خو د نبي صلی الله علیه وسلم نه اجازت واخیستو که نه وایي زه به خیر دی څه خبرې کومه نو وی چې دا راغلی دی پوز یې راوستو د دې الفاظو معنی قد عنا نه معنی دا چې دی پوز یې راوستو روزانه چانده ده روزانه دا چل دی جنګ دی کته دی پورته دی د ښه اوار او ښه مزیدار او پر امن کلی او مدینه وه چې دی راغلی دی بس روزانه یو ټینشني اوس یې داسې حد ته رسولي یو چې زمونږ سره د خرچي او د دوه ونو درک نه لګي نو تاله ډېره لاغلیو به تا الله فضل کړی دی او ته مالدار یم یو ته چې دی نو جبه دې هم ښه ده او شعرونه هم وي او ملکه مې د دې خپلې قبیلې او دا صفتونه یې وله کړلي وایي چې موږ له ته څه یو څو خرواره یا یو څو منه یو څو ټنه وسق چې دی دا تقریبا یو وسق 15 دغی وږي نو موږ له یو وسق یا 2 وسقه چې دی نو دانې او غله راکه بیخي راته حالات خراب دي نو کعب بن اشرف چې بالکل دا خو دوستي ده زمونږ تعلق دی وبکمه خو دا ده چې تاسو نو بیا قرض وزي کله تاسو خو دغه خوار یئ نو بیا به چې دی نو زه سواره څه کوم نو زما څه په ګاڼه کې څه شی کیدی چې زه پرې خپل قرض مضبوط کم نو ده ورته ووایي چې ته څه غواړې په ګاڼه کې دا به هم وکړو وی خپلې ښځې زما څه ګاڼه کوي ګوره سپک دومره ښه نو ده ورته ووایي چې یاره جي هسې د خبره کې به ته لږ پاتې راشو ځکه چې ته ډېر ښایسته یې د رنګ نه اوس مونږ خپلې ښځې تاله راولو او بیا سبا له هسې نه چې ستا ته وګوري او ټینګ یې نه شي نو مونږ له به سبا له غټ پیغور جوړ کړي بیا وی چې زه نو بیا داسې وکړئ چې زامن راسه ګاڼه کوي خپل یا هغه ورته ووایي چې یاره داسې چل دی چې دا کار هم لږ ګران دی سبا له به خامخا علاقه ده جنګ جګړه پکې راشي یو بل څه تو مې راشي نو بیا به خلک زموږ وړو ته پیغور کوي چې مړه ته خو هغه سړی چې د پلار دی په یو وږي کې ګاڼه کړی وي ته لا خبرې کې نو دا خبرې چې دي نو دا به سبا له کېږي نو البته نو هغه وي چې ولې په تاسو کې نور څه دي څه به وکوي ګوره داسې کار به وکړو چې اسلحه به راوړو به په دغه کې کیرو په ضمانت کې او په ګاڼه کې وایي زه صحیح ده اسلحه راوړئ کله به راځئ بس ورځې ورسه وټاکلی سبا یا کله به راځو دی راووتو ابو نایله صاحب ورغی یو ګنټه نیمه یا په منځ کې که نه دی سهار ورغلی یا مازدیګر ورغلی
هغه ورته ووایي چې ته خو زما رضایي رورم یو بای دې سړي مونږ دې پوزې له راوستي یو دغسې خرچه اوس ختمه شو ده نو مونږ راغلي یو ستاسو څه الله فضل کړی دی پراخي ده مالونه څه ډېر دي ته مونږ له څه راکړه جو هغه ورته وایي چې ټیک ده دقسې خبرې ده ده د هغه وشوې لکه څنګه چې د محمد بن مسله وشو په آخر کې فیصله به دې وشوې چې اسلحه به دله راوړو وایي ځه چلو دواړه به د خپل مقصد کې کامیاب شو او دا د هجرت دریم کال دی د ربیع الاول چې دی نو د دې میاشت ده دا وړمبی خور چې ورته وایي او 14مه سپوږمۍ ده دا شپه دی ورسره نیټه کړه سپوږمۍ دې سیده چې پړق وایي او دوی چې دی نو ځان سره تورې واغستې نو د هغه خیال دا دی چې بس ما له خو اسلحه را روانه ده خیر دی دانې غلې به ورکړمه کله چې دوی ورسېده د هغه خواله نو نبي صلی الله علیه وسلم ورسره د جنت البقیع پورې راووتو او دغلته رخصت کړه دعا یې ورته وکړه انطلقوا علی اسم الله اللهم اعنهم د الله په نوم باندې ځئ او یا الله د دوی مدد وکړي ځکه چې دا یو داسې دسته وه یو داسې سکواډ و چې دا په یو عظیم میشن باندې ځي د یو لوی دشمن نه چې دی نو د عمل کوزګاری بیا رسول الله سلم کور ته راغی او هسې نه ناست بلکې مسلسل مونځ یې کوه د خپل رب سره چې دی نو په مناجات او په دعاګانو کې چې الله دا مهم کامیاب کړي دې طرف ته چې کله دوی د کعب بن اشرف قلعه ته ورسېده نو ابو نایله یو چغه وواله هلکه پلاني کعب بن اشرف یا څوک یې راوځه کعب بن اشرف چې دی نو هغه راکوش شو ښځې ورته وویل ده تازه واده کړی چې چېرته وځې په دې ټایم باندې دا خو شپه ده ده ورته وویل چې او وی داسې اواز وشو چې د دې اواز نه ماته پته لګي چې خطرناک اواز دی د یینو بوی ترې راځي ګوره په وخت کې خلک دومره هوښیار و زنانه چې وی د اواز ماته خطرناک کاري نو ده ورته وویل چې نه دا خو زما رور دی محمد بن مسلمه دی بل زما هغه رضایي رور دی ابو نایله او څه کسان دي دا خو چې کله د شریف سړي علامت دا چې په سخته کې ته اواز وکړي نو سړی به ورځي زه خو لا ملک یم او زه خو لا دغه یم او هغوی زمانه چې دی نو مخکې ورسره اګریمنټ شوی دی نو زه ورځمه څه خبره نشتي راووتو وایي به دې سره یو ناشنا خوشبويي لګولې وه چې د هغې نه لورې لرې پورې دا خوشبويي تله ابو نایله صاحب وویل ملګرو ته چې دی کله راغی نو زه به د دې یختونه نیسم بویوم به نو چې تاسو کله ما زه ولیدم چې ما دی راټینګ کړو زه به ورته ویم چې هلکه اوس پرې کاروایي شروع کوئ مخکې به چې دی نو کار نه کوئ چې کله دی راغی راکوز شو دوی سره خبرې اترې کوي بیا داسې چې دی نو ورته ووي چې دغه ده داسې بهر ته لږ وځو وی چې زه صحیح ده چکر به ولګو دوی چې داسې په دې قلعه کې دننه خو کلاو زیری دشته ګرځي را ګرځي پکې نو ابو نایله صاحب وویل چې یاره دا خوشبويي ده کوم ځای نه ده دا خو ډېره مزیداره نه ده وایي ده وویل چې تاسو څه خبر یې زما داسې کور والا داسې واده مې کړی دی چې هغه په دې ټولو عربو کې د هغې په شان عطر څوک نشي جوړولی زنانو به د عطرو جوړولو کار هم کوو هغه زمانه کې نو ابو نایله صاحب ورته وویل چې بده خو نه ګڼې که زه دې دا یخته لږ بوی کړم ډېر ښایسته بوی دی یار مزې دې مونږ دې پسې وچولو نو بس هغه وویل چې بلکل ولې نه نو چې ده کله د خپل سر دغه ته نږدې کړ او هغه بوی کړ داسې راونیو نو بیا یې پرېښود د اعتبار دپاره چې یاره دی داسې دغه محسوس نه کړي بیا داسې لږ ساعت روان دی بیا ورته وایي یاره ډېر مزېدار بوی دی ته لږ بیا نو ده ورته بیا دا سر ورخوا کړ په دې ځل یې هم پرېښودو چې دی ښه مطمئن شي چې لږ ساعت وشو بیا ورته ووایي چې یاره ته دا سر دی بیا لږ را دې خوا کړه نو چې کله ورته ښه ور دې خوا کړه نو بس ده ونیو چې ونیو په دې ساعت کې نو نورو ته ووایي چې دونکم عدو الله اوس چې دی نو برابر یې کوي دا د الله دشمن نو چې کله هغوی پې د تورو ګزارونه شروع کړو خو دغه هم ډېر رزیل سړی او ډېر لوی حرامي نو ډېر دغه د هغې نه ځان بچ وساته خو محمد بن مسلمه چې دی نو د هغه سره یو پیشقه ده ورسره وه مغول په عربۍ کې داسې تورې ته وایي چاړه غوندې چې سمه تېری نو بس هغې والا د دې نامه او د دغه په منځ کې کېښوده او په دې باندې زور وکړو او بس تر دې پورې چې د مرګ هغه اواز چې دی نو هغه راووتو او بیا یې چې دی نو سر پرې کو او دا دغه چې دی نو دا کامیاب میشن چې دی نو دا خپل سر ته ورسېدو دغه دا ملګري ټول راووته او حارث ابن اوس چې دی نو هغه د دې تورې پر څوکه باندې د خپلو ملګرو نه لږ شانته لګېدلی و زخمي شوی و خو بیا هم چې دوی وکاته وروسته به دوی پسې را روان و وایي نبي صلی الله علیه وسلم په انتظار و چې کله دوی راله کله چې راورسېد بقیع الغرقد ته کوم ځای نه چې رسول الله سلم رخصت کړي دي دغه ځای ته راورسېدو نو وایي دوی اواز وکړو چې نعره تکبیر خو په پښتو اردو کې وایي خو الله اکبر یې ووایي
الله اکبر د دې علامه و چې د میشن کامیاب شو. وای رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل افلحت الوجوه، کوم مخونه چې تل معلومیږي چې کامیاب رااله د الله په فضل باندې. وای هغوی ورته وویل چې ووجهک یا رسول الله، د الله رسوله ستا مخ هم انشاءالله کامیاب دی. او د کعب بن اشرف ککری یې د هغه مخې ته ګزار کړه چې هغه د الله او د رسول لوی دشمن هغه دا دی. بس د الله حمد وي په دې قتل باندې. او د هغه حارث ابن اوس چې کوم زخمی شوی و د هغه په هغه زخم باندې لاړې توکړې، هغه الله تعالی دغه سې جوړ کړو. بیا یهود چې کله د دې نه خبر شو چې یاره کعب بن اشرف یې وژلی دی، دا ډېره غټه خبره وه د هغوی دپاره. دومره غټه خبره وه چې د دې په نتیجه کې د هغوی په زړونو کې داسې یره ولوېده او پوه شو په دې خبره باندې چې محمد صلی الله علیه وسلم او د هغه ملګري اوس په هغه پوزیشن کې نه دي چې موږ ځو او خلک پسې راغونډوو یا خلکو ته تحریض ورکوو یا خلک پرې راپارو چې راشئ او تاسو پې داسې چل وکئ. اوس دوی داسې طاقت حاصل کړی دی په مدینه طیبه کې چې دوی کم مهمه مو غواړي نو هغه سرته رسولی شي. داسې یو رعب یې پکې پرېښو. د دې وروسته یو بل کار وشو او هغه دا ده چې دا تقریبا بیا دریم کال د هجرت جمادی الاخرى میاشته او صفوان بن امیه دی، دا د قریشو یو مشر دی او د شام د تجارت چې دی نو دا د دې کال ذمہ دار دی چې دی به تجارت د قافله بوزي. دوی په خپل منځ کې لګیا دي چې هلکه په کوم طرف بځو. مخکې قافله په بدر باندې تلو راتلو د هغې نه غټ جنګ جوړ شو او دغه رمونږ پکې اویا کسان وبېلل او اویا هم پکې قیدیان شو او اویا پکې زخمیان شو او د هغه زور لا زموږ نه د اوسه پورې نه ایتله. موږ ته خو لار بنده شوه، دا موږ څه وکړو؟ ګوره د دوی سره چې دی نو بله لار نه وه. بیا یې وویل چې هلکه یو لار بله ده خو هلکه اوږده ده. دا داسې ده چې دا د ریاض او د مدینې په منځ کې د عراق په طرف باندې تلې د شام ته، دا ډېره اوږده پرېوځي، دا د وچې لار ده، دا بله د دریاب د غاړې لار ده. نو دوی یو کس چې دی نو هغه د ځان سره دغه کو د څه ورته وایي د ملګری که چې دا به موږ ته لار ښیي او هغه کس چې دی نو د ځان سره راواغستو فورات ابن حیان نومې دی. وایي دوی دا خبرې اترې کولې. وایي سلیط ابن نعمان یو کس دی، د په مکه کې ایمان نه وړی دی او دی د نعیم ابن مسعود سره خبرې اترې کوي. شراب یې څکلي، نعیم ابن مسعود په وخت کې شراب حرام نه و. نو هغه دا ټول رازونه ویل دي چې یاره زمونږ خو قافلې بله لار نشته، خو مونږ یو بله لار معلوم کړله په هغې باندې به ځو. دې سلیط خو ایمان نه وړی، د پټ په پټه د دې خبرې نه پیدا واغسته. فوراً یې مدینې ته یو خبر راولېږه په څه طریقه باندې چې د کفارو د قریشو دې ځل پلانینګ د قافلې چې دی شام ته، نو هغه پرې پلانۍ لار باندې دی. نو بس نبي صلی الله علیه وسلم ته دومره اطلاع پوره وه. نبي صلی الله علیه وسلم د هغې دپاره بر وخت چې دی نو یو قافله تیاره کړه. د زید ابن حارثه الکلبي رضی الله عنه حکم چې د نبی صلی الله علیه وسلم په زوی نیولی و، بیا آزاد کو، بیا چې دی نو هغه نکاح قصه په سورې احزاب کې ده، هغه زید ابن حارثه د هغه په قیادت او په مشرۍ کې. او دا تقریبا چې دی نو د 100 کسانو شهسوارانو یو دسته یې وله ورکړه، یو سکواډ یې وله ورکړو او دی روان کړه. دا په لاره کې یو ځای دی د اوبه دي، په هغې کې اوبه چې دی نو دغه کېږي قرده ورته ویلی کېږي، یو ځای دی. هلته د زید بن حارثه ورسېده. دا مشرکان او دغه چې دی د صفوان بن امیه او د ابو سفیان او د دوی په مشرۍ کې چې کومه قافله روانه وه، نو د دوی حیران پاتې شو چې دا څنګه چل دا خو زموږ ډېر پټ پلانینګ و، دا څنګه تی دی خبر شو. هغه کوم کس چې دوی ته لار خو هغې ونیو ژوندی او دارنګې چې دی ډېر مالونه او څه چې دی نو هغې ته دغسې په غنیمت کې واغسته او دا قافله ناکام نه مراد واپس مکې ته لاړه. دوی د شام تجارت په دې موقع باندې ونه کو. وایي کله چې دا کس راغی نو دا اسلامي قبول کړ د رسول الله صلی الله علیه وسلم په لاس باندې او دومره مالونه دوی په غنیمت کې راوړو چې تقریبا د 1 لاک د هغه زمانې کرنسۍ ته چې دی نو رسي. رسول الله صلی الله علیه وسلم خمس بیل کو او باقي په هغه مجاهدینو کې تقسیم کو. او بیا د دې نه مکې قریشو ته نورم یو ډېر غټ غم ورسېده چې دا سړي دا خو زموږ دپاره ټولې لارې بندې شوې. 2 لارې وې د دوی دپاره، یوه دا ده چې د الله د پیغمبر سره صلح وکړي، ایمان نه وړي، تسلیم شي، او دویمه دا ده چې جنګ وکړي. دې بدبختو دویمه لار غوره کړه چې بس هر څه چې کوي دې ځل چې دی نو جنګېږو وسه که نه نو مونږ به دلته د لوږو نه مړه شو، زمونږ تجارت او د هر څو لارې بندې دي. نو د دوی دا قسم لا تیارې یا دا غلطه اراده دا د احد د غزا چې دی نو بیا سبب وګرځېدو. د دې نه پس بیا د احد غزا ده. نو بهرحال په دې طریقه باندې دا میشن چې دی نو دا سرته ورسېدو. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین. دا بند که